عشق دې دې ته رسولی چې نه ستړي کېږي. نه کم بنده چې وایي زه د پیغمبر علیه السلام عاشق یم، نه دی به دې ته نه ګوري چې دا کار ګران دی او دې باندې به راته خلق شوی. نه د پیغمبر علیه السلام عشق د الله پاک د هر مسلمان په زړه کې واچوي، او د پیغمبر علیه السلام تابعداري د الله هر چاله ورکوي. اوس یې پیغمبر علیه السلام کومې طریقې خپلې کړې دي، هغه طریقې به موږ هم خپلې کړو، نو دا به زموږ د عشق دا دعوه رښتینې وي. او که نه پیغمبر علیه السلام یو حکم کوي او موږ بل حکم کوي، نو د زموږ حکم چې ته جدا شي دا به محبت نه. د پیغمبر علیه السلام هر یو عمل د الله په حکم و، او الله پاک د فایدي حکمونه ورکوي، د نقصان حکم چاله نه ورکوي. او پیغمبر علیه السلام اوخیار دی، د فایدي کار کوي او د نقصان کار نه کوي. نو کم طرز چې پیغمبر علیه السلام خپل کړی دی هغې کې زموږ فایده ده، په هغې کې زموږ نقصان نشته. الله حکم کړی دی، رسول الله عمل کړی دی او حکم یې کړی دی، نو زموږ پکې فایده ده. پیغمبر علیه السلام حکم کړی دی وی ګیرې اوږدې کې او بریت کټ کې کمې کې، وقص الشوارب، شوارب بریت یادی ده، بریت کټ کې کمې کې، وعف اللحى او ګیرې اوږدې کې. نو اوس ګیره اوږدوی دا له پیغمبر علیه السلام یوازې زموږ له پیغمبر علیه السلام نه، بلکه چو 124,000 پیغمبران ټول دا وی طریقه دا وه چې ټولو ښکلې ښکلې ګیرې پرې ایښې وې، د ټولو پیغمبرانو ګیرې وې. او د صحابه کرامو هم د ټولو خشته ګیرې وې، ورپسې تابعین تبع تابعین تر ډېرې زمانې پورې د ټولو مسلمانانو ګیرې وې. 1857 عیسوی کال پورې د مسلمانانو تاریخ کې هیڅ څوک دا نشي ښولی چې چته مسلمان په دنیا کې ګیره خریدلا. 1857 عیسوی کال پورې د ټولې دنیا تاریخ ولټوه، په هر ملک کې چې ګورې یو مسلمان به داسې څوک پیدا نه کړي چې هغه ګیره خریدلا. د 1857 نه وروسته مسلمانانو ګیره خرید شروع کړي دي، او ګیره لنډول دا هم مسلمانانو نه کول. دا به چا کول دا ګیره لنډول او ګیره خرین؟ دا به آتش پرستو کول چې د اور عبادت کوي، نو هغې خلکو به ګیره خریله او بریت به اوږده ساتل. دا به مشرکانو کول، دا به یهودو نسوارو کول. نو پیغمبر علیه السلام بار بار حکم کړی دی وعف اللحى، خالف المشرکین، د مشرکانو مخالفتو کې ګیره اوږده کې. وعف اللحى، خالف المجوس، د آتش پرستو مخالفتو کې. خالف اليهود والنصارى، د يهود نصارو مخالفتو کې. په دې کافر قومونو به ګیرې لنډولې، ګیرې به خریلې، د موټې نه